मिस्टर فراموش ته خو زما د کور بنده ما سره زما د دوست راغلی دی شیرین خان هغه پراپرټي ډیلر او ما خان جی یو منټ مې بچي ته موږ له څه نه جوړې کړ تا کوم ملما تاواز کړ او دلته ما راځه السلام علیکم جی وعلیکم السلام بخیر ستړی مشه کېنه مهرباني ستا د پلاټ ډېره مهرباني ما د هغې لپاره نقشه هم جوړه کړه ښه جي هغې پلاټ پسې خو جي خلک راچري خان جي په کوم خیال 50,000 روپۍ ګټه درکوي که د زړي نو بیا بسم الله 50,000 روپۍ ګټه په یوه هفته کې ډنه ډنه ستاسو په وطن کې د ډیویلویشن دا رفته په لندن کې خو داسې نه د ډیویلویشن خبره نه ده خان جي موږ درله شی د وارې اخیستې دی او دا د دې خان مهرباني ده خو مهرباني وکړه په دې ټاپک بیا ما سره خبرې ونه کوي ولې خان جي ما تا سره د سودا په وخت دا خبره صفا کړې وه چې په دې پلاټ باندې زه کور جوړوم او جي د دې خو صفا دا مطلب شو ته ماله 50,000 روپۍ رشوت راکې رشوت ته څه خبرې خان د جي دې خبره چې زما کور جوړ نشي او زه د لندن نه په دې غرض راغلی یم چې زه ځان لا کور جوړ کړم د لیټ اولدین خان په وطن کې ځان پوه کړه جي دا خو د خوښې سودا ده جي ستاسو خپل ملکیت دی خپله پراپرټي خو ټیک ده خو په لندن کې پراپرټي اینډ ډیلینګ از ډیلینګ دا خبره په دې ځای پرېږدو خان جي شیرین خان په اصل کې تاسو له یو ګفټ وړی دی اینټیک دی اینټیک ټوکه ماته ودرېږي چې روڼ دا څه شی دی څه دی دا خان جي د 19مې سره ګراموفون فانټاسټیک ډېر اعلی دا په دې باجه څه چلو شو توتي ګلان دا د کستا دغه ډبې وې دا څه چل دی مړی به په یو کولو دي نو مالودین هغه ډبې به له ډالۍ رالېږله نو هم دا زړن یا او مړه خېټه فارسي وایي د هغه په خیال به دا قیمتي شی وي نو ما ورته ویلو که نه چې ماله د صوبتي چشتي چمن جان عذابیب جان کپوري راوړه هغه راله ټوله اندر سبا راولېږله دې خلکو مونږ پورې ټوکې کېږي د ټیپ شو نه ټي وي د ډک لندن له موږ دا کباخانه راولېږله ویلې شتینه کې تا په ښار کې 2 ورځې واړولې نه موږ تربیتي چې تی زده کړې دا تاسو نن دا ایمان له رالیږلې ده دې دا اینټک وایي اینټک چې هر څه ورته وایي خو دا په دې کور کې میک دی خلک به راپورې خاندي ښه نو دا ته م راته مېمه شوې ما به وي که نه چې جنۍ نه پوره بهر مه پرېږدئ څه چلو شوې وي څه کوبره شو وایي خبخله شیر علي کفر ډور لا څنګه یي جنۍ 2 ورځې په ښار کې تېرېږل د سره وای بدله شوه خو ما پېژني زه ورته پلوشي زه به شي کمرې ته دا ته چېرته روان شوې لکه راځه کېنه ویم بل ځای کار پې کېږه ما ډبې وې نه اوس به زما ریکارډ اوري دا تاسو غوږونه بوس کړه ځو زه تاسو ویلې وي ما وی بچې چې تا په ښار کې 2 شبه روزه تېر کړ نو تا د کمالالدین سره خبره وکړه کومه خبره وې د میري خبره یې شمشیر علي دپاره زما ورته خوله نه جوړېږي وې ولې ستا په خوله کې غوږړي دي اسه خو ورته چوتې کېږي دا خبر دې ورته نه شو کولی مونږ چې ځان خلک وې او کمال الدین د جلال خان غوندې د اصلي خاوند ته انکاري شو جلاتي خبره بیله ده مونږ د یو کور خلک یو یوې ګارې خټه یو زما لاس تشتی وې نو سیرې په سکول کې استاد دی او ستا په وطن کې د استاد څه حیثیت دی څه خواره شیر علي د هغې لیبر حیثیتو ماته معلوم و اولدین چې لندن ته تښتېدو نو یوه پیسې ښکته وه بله پورته ته د 500 کالو زړې پیسې یادوې وې او داسې مې یاد شي لکه پرونی ورځ نو بیا نن اوس دنیا بدله شوې نه ده د پرتوګ یو پیسه اوږده ده او بله لنډه